یو وخت هغه د قربانۍ ساروی سملولو دی خو د هغه زوی خپل ورور سملولو. स्पेसिफिक बर्तन में जाके पैसे वहाँ से उठाना घर के ही बंदे को पता हो सकता है. یو بجې د کور ته رالو یا 1:01 بجې نو چې د وکتل نو ریحان مړ پروت په خپل کور کې چالل کړو. یې ورور سره یې خپل د ترور زوی محمد دی تقریباً دیکھ ہوئی چی 25 لاکھ روپے ضمانت لی. لالچ میں آ کے انہوں نے سب سے پہلے تو جا کے اپنے گھر سے چوری کی. یہ بڑی شرمندگی والی بات ہے کہ اپنے گھر سے کون چوری کرتا ہے. ولی چې یو زوی لاړو دی ریت او بل لاړو جیل ته د خو مکمل کور ران شو. پښتو میں کہتے ہیں چې پمونږ په دې معاشره کې دومره ظلمونه کې خدای چې الله پاک تکاؤں باران نہ ورئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن اوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل. ناظرین آج میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں اپنی رپورٹ کہاں سے شروع کروں کیونکہ عید الاضحیٰ کا دن تھا. لوگ سنت ابراہیمی منانے میں مصروف تھے. جانور ذبح کیے جا رہے تھے اور پشاور کے نواحی علاقے پشتخرہ بالا میں انسان نے انسان کو ذبح کر دیا اور وہ انسان بھی کوئی اور نہیں بلکہ اسی مقتول کا اپنا بھائی اور خالہ زاد تھے جو آپ کو میرے عقب میں نظر آ رہے ہیں. انہوں نے اپنے بھائی کو کیسے ذبح کیا, نقدی کہاں سے اٹھائی, کہاں سے پھر فرار ہوئے اور پولیس نے انہیں کیسے گرفتار کیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایس پی کینٹ. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. ایک افسوسناک واقعہ ہوا عید الاضحیٰ کے روز. انسانیت سوز ایک دل دہلا دینے والی کہانی سامنے آئی جب بھائی نے اپنے خالازاد کے ساتھ مل کر ایک معذور بھائی کو ذبح کیا اور پھر نقدی بھی چھین کر فرار ہوئے تھے. ہوا کیا تھا؟ جی بالکل, جس طریقے سے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, اس طرح عید کے پہلے دن تھا اور اس کے جو والد صاحب ہے دونوں مقتول اور قاتل کے, وہ گئے ہوئے تھے سربند اپنے ہم زلف کے ہاں قربانی کر رہے ہیں. جس طریقے سے ہمارے ہاں لوگ اکٹھے قربانی کرتے ہیں, اور جب وہ قربانی کیے تو یہ جو دونوں قاتل ہے یہ بھی گئے ہوئے تھے اور انہوں نے جو ہی قربانی کو درمیان میں چھوڑ کے یہ پھر ادھر آ گئے اور ادھر ان کے گھر میں پیسے پڑے ہوئے تھے. چونکہ یہ جو مقتول کا والد ہے یہ دودھ کا کاروبار کرتے ہیں اور کچن سے اسپیسیفک برتن میں پیسے پڑے ہوئے تھے, وہ اٹھا لیے اور جو مقتول ہے وہ اسی وقت گھر پہ موجود تھا. انہوں نے شور بھی کیا اور ساتھ میں جب ان کو پتہ چلا کہ یہ ایسا نہ ہو وہ کسی اور کو بات نہ بتا دے, ان دونوں نے مل کے کلہاڑی اور بیلچے سے اس کو ذبح کر دیا. اور پولیس نے پھر ایس ڈی پی او پشتخرہ عمر اور جو ہمارے سربند کے ایس ایچ او, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ان کے جو کلوز بلڈ ریلیٹیوز تھے, کیونکہ یہ کچن کا ایک اسپیسیفک برتن میں جا کے پیسے وہاں سے اٹھانا گھر کے ہی بندے کو پتہ ہو سکتا ہے. انہوں نے پھر ان کے جو بلڈ ریلیٹیوز تھے ان کو انٹروگیٹ کیا, جس سے پتہ چلا کہ 2-3 میں پھر ہم جو مین بندے تھے ان تک پہنچ گئے. سر ہم نے دیکھا ملزمان کی عمریں کافی کم لگ رہی ہیں. اتنا بڑا کام انہوں نے کیا جس سے انسانیت شرما گئی ہے. ہر سننے والا اشک بار ہے. ہر سننے والا اس وقت یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ آیا ایک سگا بھائی بھی ایسا ہو سکتا ہے جو اپنے سگے بھائی کو ذبح کر سکے اور وہ بھی پیسوں کی خاطر. جی بالکل, لالچ جو ہے نا یہ انسان کو بہت نیچے گرا سکتی ہے. تو اسی وجہ سے ہمارے اسلام کے بہت سارے تعلیمات ہے کہ انسان کو لالچ نہیں کرنا چاہیے, رشتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. یہ دونوں آپ دیکھ رہے ہیں ان کی عمر تقریباً 14-15 سال ہے. لالچ میں آ کے انہوں نے سب سے پہلے تو جا کے اپنے گھر سے چوری کی. یہ بڑی شرمندگی والی بات ہے کہ اپنے گھر سے کون چوری کرتا ہے. سیکنڈلی جب اس کے بھائی کو پتہ چلا جو منٹلی مفلوج تھا, اس کو پھر انہوں نے جا کے پھر بے دردی کے ساتھ قتل کیا. آپ نے اگر پکچر دیکھی ہوگی تو اس بیچارے کی پوری باڈی جو ہے نا خون آلود ہے اور اس میں جو اعلیٰ قتل ہے دونوں, وہ آپ دیکھ لیں آپ حیران رہ جائیں گے کہ انسان اتنا ظالم بھی ہو سکتا ہے. کتنا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے اس وقت جب لوگ سنت ابراہیمی منانے میں مصروف تھے, جانور ذبح کر رہے تھے اور ایک گھر سے انسانی خون باہر آیا. جی بالکل, اس سے ایک چیز جو ہمارے سوسائٹی کا ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ ہم انسانیت کے حوالے سے بہت زیادہ گر چکے ہیں. کہ ایک طرف تو ہم مذہبی ایک تہوار اور رکن جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں, خون بہار مختلف مویشیوں کا, اور ہر فیملی میں میکسیمم لوگ جو ہے قربانی کر لیتے ہیں, اور ایک جذبہ اور ایک قربانی جو ہے وہ ہم اسلام کا ایک رکن ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ساتھ ساتھ میں ایک دوسری طرف ایک بھائی اور ایک خالازاد بھائی مل کے اپنے ہی بھائی, اور وہ بھائی جو صحیح طریقے سے بات بھی نہیں کر سکتا, کسی کو نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا, اس لیول کا انسانیت میرے خیال میں لوگ میں آج کل ہے کہ اتنی گر چکی ہے کہ وہ پیسوں کی خاطر کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے. سر ملزموں نے تفتیش میں کیا بتایا جب انہوں نے پیسے وہاں سے لوٹے, بھائی کو قتل کیا, یہ پیسے کہاں پر لے کر گئے, کیا کرنا چاہتے تھے, یہ منصوبہ بندی کیا تھی ان کی؟ ان کی منصوبہ بندی یہی تھی کہ ہم نے صرف پیسے لینے ہیں, لیکن جب
ये घर पे चले गए तो उसको पता चल गया और उन्होंने फिर उसको मर्डर कर दिया। पैसे ये लेके उन्होंने सिर्फ पैसे लेने थे, पैसे ये लेके एक जगह पे उन्होंने ज़मीन में छुपाए हुए थे, वो भी रिकवर हो चुके थे। 16 लाख समथिंग रुपये है और जो दोनों आला कत्ल है वो भी रिकवर हो चुके। और इनका मेन मकसद था वहाँ से पैसे लेके जाना, क्योंकि ये इनकी उम्रें आप देख रहे कम है, तो उस हवाले से ये लालच में आ गए थे कि सिर्फ हमने पैसे लेने और एक जगह पे छुपाए हुए थे। इनकी बेवकूफ़ी का आप इससे अंदाज़ा करें कि अपनी बाई का ही इन्होंने सिर्फ उस वजह से मर्डर किया कि यार किसी को बता ना दे। और मुझे ये लग रहा है कि अगर ये इसके वालिद को पता भी चल जाता तो शायद भी ये फिर वापस पैसे लेके आ जाता या वो माफ़ कर लेता। और लेकिन ये अब मैं ये बताऊं कि इंसानियत इस लेवल तक गिर चुकी है कि एक ही भाई अपनी भाई का इस वजह से गला काट रहा है, ये किसको बता ना दे। वो उस काम के लिए उसकी कोई वैल्यू नहीं है। इंसान की जो कीमत है वो इस दुनिया में जितनी दौलत मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा है, लेकिन फिर भी ये इस लेवल तक गिर चुके थे कि पैसों की खातिर उन्होंने अपने भाई का मर्डर कर दिया। मुलजिमान जो है कोई नशा वगैरह करते हैं? नहीं, इनका हमने CRO भी चेक किया है और नशे के हवाले से सच रिपोर्ट्स नहीं है, ना फैमिली ने बताया ना इन्होंने बताया। नशा वगैरह नहीं करते और न इनका कोई पास रिकॉर्ड है। पश्तो में कहते हैं चिपमुंग पदी माशरे के दुमर जुल्मुन की खद अल्लाह पाक तकाउण बारान न वरई सब हुए यारा बिल्कुल दा खबर सही दा हो वक्त सरा सरा तास कोतली सोसाइटी डेर जात मटेरियलिस्टिक की डेर ज्यादा और ज हमेशा अक्सर दाखिल को तम च प ह्यूमंस मान इंसान मान दे मटेरियल थिंग मान द सरा ट्रस्ट कवल ने दे पकार दा तास दा स्टोरी बिल्कुल तास मखामख था च इंसान कला मटेरियल मादी शिता د लालच रاشي نو دی بیا د هیڅ خاطر نه کوي کاغه روړ دی پلار دی که هر څه دی هغه د پر تاسو زموږ د سوسایټي کې نه ګوره یو روري کاغه مرشي نو دغه نور رونه چی دغه بچولې حصہ نه ورکی او مغه روري کنه نو زموږ سوسایټي کې اورال مټیریالیزم یا د پیسو لالچ یا لالچ اورال ډیر زیات دی دغه د وجه د مسائل راځي لکه څنګه تاسو کوي آپ کئی اضلاع میں بطور پولیس افیسر رہے پشاور میں بھی رہے کئی اندھے قتل آپ نے ٹریس کیے کہاں پہ ظلم ہوا آپ نے اس کا ازالہ کیا آپ کے لیے یہ کیس کوئی شاکنگ نیوز نہیں تھی؟ یہ بالکل شاکنگ نیوز تھی اور اس میں میرے خیال میں نا کیونکہ ایک دیکھیں ایک تو عید والا دن تھا دوسرا بھائی نے بھائی کو مار دیا تو بہت زیادہ شاکنگ ایموشنل اٹیچمنٹ کہ یار یہ کیا ہوا مطلب بہت ڈسٹربنگ نیوز تھی میرے لیے. پھر ہمارے جو SDPO صاحب ہے افتخار اور SHO سربند انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ان کے جو بلڈ کلوز ریلیٹیوز تھے ان کو انٹروگیٹ کر کے کیس کو ٹریس کر دیا. یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یہ بالکل شاکنگ اور اس حوالے سے الارمنگ تھا بہت زیادہ. ہاں جی ناظرین آپ نے SP کینٹ کی گفتگو سنی آپ نے ملزموں کو بھی دیکھا ہم نے مقتول کے چچا کے ساتھ بات کی ہے ان کا کیا کہنا تھا آئیے دیکھتے ہیں. جی ناظرین ہمارے ساتھ مقتول ریحان کے چچا موجود ہیں آئیں ان سے بات کرتے ہیں. لاول اللہ پاک تاسو الله صبر درکړي یو غټه صدمه وا اختر ورځ وا لکټو لکه سره توګه دا واقع څنګه شوی و؟ دا واقع چې دا شوی و چې دا زما د تر زوی دی محمد حنیف د زوی محمد ریحان د په دې ورځ باندې چې کوم دی د پکور کې आवाज پرې خودو دا معذور او د سانډو سره د چې کوم دی په شریکه باندې قرباني نیولې و په سربند کې دی لاړ دی ځنه سربند ته 7:30 بجې دی د کور وته او چې کله 1 بجې د کور ترالو یا 1 بجې نو چې دوه کتن ریحان مړ پروت په خپل کور کې چالال کړو نو بیا چې کوم دی لاړ دی هغه ماشوم ته ګوتم یو نړ ریحان ته دی بیا لاړ پولیس ته اطلاع وکړه سربند تاڼې ته بیا غیراله هغه خپل انویسټیګیشن وکړو پولیس والا او زمونږ په علم کې دا نو چې په دې کې بلکې دا زمونږ د کور کسان راځي نو د پولیسو چې کوم دی نو ډیره شکریا ده کو پولیسو موږ سره ډیر غټ تعاون وکړو او زمونږ په ګمان کې دا نو پولیس چې کوم دی موجوده وخت قاتلان گرفتار کړ او د چې کوم دی نو دا غي نه پس بس بیا موږ بوتلو 10 بجې د جنازه و دی مخ خدار ته چې ریحان چونکه کور کې هغه معذور او پولیس وینا دا چې لکه هغه معذور او دارون چې کم دی د سره بل څو کسو سمرو روپۍ وړي وي دا لک راته دی رور سره یې خپل د ترور زوی محمد دی تقریبا د خوې چې 25 لک روپۍ ضمانت لري خدا غ حساب کتاب خپل لا کړي نو ولې دی به ساروي خرصول او پیسې وروړي التبدی خو دی اوس چې دی سونه ریکوري کړي د پولیس نو 16 لک 85 یا 86 د ریکوري کړي دا او بس دا خبري اچ کوم ملزم نیول شوی د ریحان روډ چې کم دی د سره تاسو ملو شوی د څه ویل چې موږ د پلانینګ څنګه کو رالو څنګه ریحان دی او کته لکه دا داس کیسه کړي را یره چې خبره خو زمونږ د سره نه دی شوی خو موجوده وخت کله د مړ شو نو هم د کور ترالو او د موږ سره ولاړو موجوده د ډیر زیات جړل د بزانم را باندې کړیو د ځانم والو او زموږ ګمان کې دا نو چې دا کار د کړي زموږ ګمان کې دا نو
لکه دا انسانیت سوز واقعیا ډیره زیاته نه ده چې یو طرف ته سنت ابراهیمي او خلکو ساروي حلالول یو سنت ادا کولو، بل طرف ته خپل کشر ورور راپاسي او مشر ورور حلالي، نو لکه ډیر لمحه فکري نه ده زمونږ باره. ډیر زیات ظلم وشو جی، لږ نه ډیر زیات ظلم وشو، او خاص کل زما د تر زوی سره وشو، ولې چې یو زوی لاړو دیرې ته او بل لاړو جیل ته، د خو مکمل کور ران شو. بس یو مخ ته هغوی د قربانۍ څاروی سملولو، دی خو د هغه زوی خپل ورور سملولو. دوی څه وایي چې دا چاړی کم ځینې راوړی وه یا تبر یا داسې بیلچه چې کوم استعمال شوې ده پکې؟ بیلچه او تبر دا خو د زمیندارۍ کور دی، خپل کور کې پراته وو. چاړه خو غالبا دی کې یا استعمال شوی یا نه، د اوس ماته علم نشته، دا به انویسټیګیشن د او پته. لکه چې دوی چې څنګه تاسو ویلي چې دا پلار به څاروي خرڅول، پیسې به راوړل، بیا کچن کې به غوښتل، د چې کم دا زوی دا ملزم چې کم دی دی به لیده چې دا پیسې دې ځای کې جمع کېږي لګي. دا جی په دې شپه باندې چې کله دی په رنګ روډ منډۍ کې ګډان خرڅ کړي او روپۍ وروړي، نو هم دا محمد او دی سره د شپې 1 بجه وه، نو دوی ته یې روټۍ چولې ده، د زمونږ بابي روټۍ خوړلې ده، او دوی دا ټول هر څه کتلي په خپلو سترګو باندې چې دا پیسې دلته کېښودې، نو بیا سهار دا پلان یې جوړ کړی، نو بیا راغلي دا وګویې کړې ده که نه. او دوی قربانۍ کې شامل وو؟ او جی قربانۍ کې شامل وو که نه. بیا چې کتلې کور کې څوک نشته نو بیا راغلل؟ چې کور کې څوک نشته، دی هغوی کره لاړه، محمد دی کره لاړه که نه، نو هغه ته یې راغلو، نو بس د دې خوا بیا د خپل کاروي وکړه. اللہ پاک دے تاسو له صبر. امین امین. ناظرین، ہمارے معاشرے میں لالچ اس قدر سریت کر چکی ہے کہ انسان رقم کی لالچ میں آ کر اپنا خون ہی بھول گیا. یہ واقعہ بھی ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.